اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. زمار اسلام عزت مند مسلمانان ورلو ماہ رمضان شریف عظیم و قدر مند میاشت شروع ده. سبا د دې میاشتې اخیری چهارشنبه ده د ماہ رمضان شریف. د چهارشنبې په ورځ د بت په ورځ باندې د عایشه د مانځه نه پس د هغه خلکو دپاره یو اهم وظیفه پیش کومه چې هغه غیر شادي شده دي او په ودونو کې د هغوی رکاوټې دي او د رشتو اسباب نه برابریږي. د هغه دپاره یو اهم وظیفه ده او ډیره مجربه ده، ډیره مکرمه ده او ډیره کارنده ده چې په رمضان کې دغه وظیفه کولی نو پیشه چیرې کمال پکې شته. اسیم د الله تبارک وتعالی په نومونو کې کمال له برکت دی پکې، انسان ته به خیر او برکت ملاویږي. د چهارشنبې په ورځ یعنې د بت په ورځ باندې د عایشه د مانځه نه پس چې تراویح وشي په خپل ځای باندې به کیني یا د هغې نه پس چې فارغه شي په خپل ځای باندې به کیني او 10 چارندام به وي. 11 کرتې به درود پاک وی او 11000 مرتبه به وی یا معطی یا معطی یا معطی یا معطی یا معطی. 11000 مرتبه به دا وظیفه کی او بیا هغې نه پس 11 کرتې درود پاک وی، 100 کرتې 11 کرتې وی او بیا په عاجزۍ د رب نه سوال وکړي که زنانه وي او که نارینه وي په ودونو کې رکاوټې وي او رشتې نه برابرېږي. انشاءالله العزیز د دې وظیفې په خاطر باندې به الله رحم و کرم وکړي او زر تر زره به غیبي د رشتې اسباب برابر شي. یا کوم ځای کې خوښي وي او هغه رشته نه کېږي به دغه وظیفه د خیر سره وکړي، د دې په برکت باندې به زره خوښې رشته کېږي. الله کریم د ټولو ځوانانو باندې خپل فضل و احسان وکړي او الله دې ورباندې ورحمېږي. د ماہ رمضان شریف او بالخصوص د دې وظیفې مبارکې په خاطر باندې خدای پاک د دوی بندې بیړۍ روانې کړي او د ودونو د اسباب د خدای په غیبي برابر کړي. الله دې ورته ډېر خیر او برکت ورکړي. مخکې دوستانو ته یې شیر کړي چې خلک یې وګوري او فایده ترېنه واخلي. دا سبانۍ ورځ ده پکې د خیره سره. اللهم صل علی محمد وبارک وسلم علیه.